سلامونو ملګرو، کیسر رضا رضا یما، او دا وخت په پېښور کې ولاړ یو. د بی آر ټی سټېشن په پلای اوور باندې دا افغان چې دی دا لکان د سوات نه راغلي دي، ترې دغه شعرونه ډالۍ وي د اسرار اتل صاحب، چې د سترګو تور د نظر تار هغه ستا یادوي، او زړه ته مې چا کړې ازار هغه ستا یادوي. او دې پېښور خو چرته چا پسې جړلی نه دي، څه بلا شوې په دې ښار هغه ستا یادوي. د دې نه به یو یو شعر وګورو چې افغان راته څه ډالۍ کړي. کیسر رضا روغانه بابا وای کنه، وای مور او پلار چې دیګیا دی بنگله چاله جوړوي، سبق واخ لے بچیا د خوتا له جوړوي. ډیر ښه ډیر ښه، تم هله بچی راوړا چې ژوندې شي ساتله، بچو راوړو نو مخ کې مرغې جاله جوړوي. واه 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 واه، دا چې دی دا سنا الله د سنا الله صبر ته ډالې کې د دې په خور په خور باندې. دا اکبر سیاسی سی بیا شیر دی چې وای ته منکر د کتابونو زبون کر د تعویذونو. واه واه، اے د برکلی کوټ ګرا یا مته یا. واه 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 واه، ډیر ښه ډیر ښه. دا چې دی دا ابد دی، ابد هم د سوات دی. ابدا صبر اته ډالې کې د سوات راغلي سدي ځان سره وړي دي. رضا سي وای چې کله می خکې کله پیزوان را پورته کیږي، اها او خاني زمان اخري نه خان را پورته. واه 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 واه، او کټول کله را پورته شنه زبې جواب وکم ته وګوره ما بس جانا. واه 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 واه، ډیر ښه ډیر ښه. دا اصرار دی، اصرار دی ډیر دی. او دلته په پیښور کې سبق وای اصرار صبر اته ډالې کې. زبر در تخپل شیرو نه وې ما چې زدم دی بس کا، زنور تاب نه لرم. واه، بغیر د مینې اضطراب نه لرم. ډیر ښه. او د خاموشۍ مطلب مې دا نه دی چې ستا د خبرې څه جواب. واه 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 واه، ملګرو په پېښور کې را روان یو، او دا د پېښور دا خوره دی ګوا اوسي چې مونږ په هر لاره په هر ډګر په هر چاپېرچل او په هر ګوټ پیر باندې د ټپې د شعر او د سندرې خپل تبلیغ کړی دی. او دا پښتانه به را یوځای کړو، او دا پښتانه به د امن او د سندرې په لار باندې بوزو. د پېښور نه تاسو ته سلامونه، د لوی الله په امان.